ای و تخت وی تا افغان نصر فرنگ کری غرزنگ مانے بطلب جان کری غرزنگ مانے بطلب جان و تخت وی تا افغان نصر فرنگ کری غرزنگ مانے بطلب جان کری غرزنگ مانے بطلب جان اخیار راغلے پا غرور در پا مستے و پا سرور و گورا پا زان بندے مغرور گورا پا زان بندے مغرور ہے و پا امید راغلے در و پا زد راغلے او پا دی ترگیٹ راغلے پدی ترگیٹ راغلے او چی دین اسلام ختم وام زم مسلمان ختم وام مجاہد زوان ختم وام مجاہد زوان ختم وام ہو دمن صبح یہ وکڑے تیرے خربے یہ وکڑے وہ ہنسی کی سے یہ وکڑے وہ خبر نو تا طالب در کٹ کرنگ کری غرزنگ مانے بطلب جان کری غرزنگ مانے بطلب جان اے طالبان زندہ باد فدایان زندہ باد سربازان زندہ باد و تخت وی تا افغان نصر فرنگ کری غرزنگ مانے بطلب جان کری غرزنگ مانے بطلب جان سوپر دے مات کرلو جانانا گلا بکڑی کڑی لخپال زانا وہ یاد بائی ستی پہار زمانہ وہ یاد بے ستی پہر زمانہ ہے تسی شکست ورکڑو خزا بردست ورکڑو او پرو سوچات ورکڑو او پر سوچت ورکڑو او گورا سمرو سوشوا دے ټول جہان خندشوا وی پخپل توان خفشوا پخپل توان خفشوا ہے اس مینتو نا کوي گرس ولنا کوي سوی آخونا کوي وسم تر سوالے تا خزی گوریلا جنگ کری غرزنگ مانے بطلب جان کری غرزنگ مانے بطلب جان و تخت وی تا افغان نصر فرنگ کری غرزنگ مانے بطلب جان کری غرزنگ مانے بطلب جان یار میں شاہین دا تور غرونا پرواز کړي باز پګړنګونا شن دنیا وی پسان کرونا ژوند دنیا وی پسند کرونا هيار قربانی ورکوي پدین ځواني ورکوي هو نن فدای پر کوي نن فدای پر کوي سترګې دې سره غازی ځوان در په خوسه قهرمان خپ جذبه د جنان خپ جذبه د جنان وای حسن کرشی وایما کل اشعار لکما غازی جانان استایما
جنان زما پخلی تین تل کا ویننگ کړي غورځنګ مانې پتلب جان کړي غورځنګ مانے پتلب جانا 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 تخت ویت افغان نصر فرنگ کړي غورځنګ مانې پتلب جان کړي غورځنګ مانې پتلب جان ہے و تخت ویت افغان نصر فرنگ کړي غورځنګ مانې پتلب جان کړي غورځنګ مانے پتلب جان دا خلے دا فتح نظم وړاندې کیږي د الصفی سټوډیو لخوا او فرمایش کړه محترم رور زاهب الله جلالی او افنان الیاسی او پلور سره ملګری شذیب حسن او اوازونه دي لکه ډیر محترم جناب فیصل الرحمن وقابی او محمد حسن قریشی او کلام هم محمد حسن قریشی والسلام.